نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم موږ تاسو د تیر درسونو څخه تاسو ته دا خبر ښکارا معلومه شي چې په شریعت کې هر شی هر حکم ځان ته یو مرتبه او درجه لري تر هغه تجاوز کول یا هغه تر خپل اندازې را کمول دا جائز نه دي نو په دې ارتباط باندې په دغه ورستنی عصر کې ځینې داسې مسائل په خلکو کې شته چې د خلکو تر مابین اوس د اسلام او د کفر مسائل ګرځېدلي او یا د وهابي او د مذهبي مسائل ګرځېدلي او یا د اهل سنت شعار ګرځېدلي نو په دغه ځینو مسائل باندې به څه تفصیلی نه واچو د دې د پاره چې همیشه د پاره موږ ته هغه مسیر معلوم وي او دا مرته معلومه شي چې اصل اهل سنت او د مذهب پابند خلق څوک دي او اصلي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره محبت کوونکي او عاشقان څوک دي ځکه چې کله اصول موږ بیان کړه نو د دې اصول په رڼا کې به تاسو ته د بدعت او د سنت شناخت سوي اوس څه مسائل پر هغه سربېره چې په خلکو کې عام تور رواج دي او نن د اسلام او د کفر مسائل ګرځېدلي خلک ځینې نور کسان د نه کولو په وجه د ایمان په باسي او یا کم از کم د مذهب په باسي د هغو په ارتباط به څه خبره کوو دا په دواړو طرفو کې شته ځینې کسان د مذهب یعنی په مذهب کې اوسېدل دا شرک او کفر بولي او ځینې فروعي مسائل یې د دې باعث ګرځولي چې خلک د ایمان په وباسي په هغه باندې به ان شاء الله خبره کوو لکه رفع الیدین امین بالجهر او دا غرنګ د امام شاته الحمدلله ویل دا ټول هغه مسائل دي چې په شریعت کې فقط د مستحب اختلاف دی پکې چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت باندې امین قرار ویل مستحب او د امام شافعی رحمت الله علیه یا د نور مذاهبو کې امین په زور ویل مستحب او افضل لیکن ځینو کسانو دغه مسائل د کفر او ایمان مسائل بللی هل تا کچا امین په زور نه وای یا رفع الیدین نکول او یا د امام شاته الحمدلله نه ویل نو هغه د ایمان نه باسي هغه ته مشرک وای دا ټول حرام اعمال دي د دې څخه ځان ساتل پکار نو دا سی او مسله چې عام طور اوس په خلکو کې د هغه د دولسمه مسله چې دا هم فرع په خلکو کې ګرمه شوی او د دې د لپاره باقاعده مستقل کاغذونه چاپیر او بیا د یو کتاب پر ځای د 500 کتابو حوالی ورکړل کیږي ترڅو چې دا خبره په خلکو کې شخ پرسي او د خلکو په ذهنو کې فرضیت ثابت شي چې دا فرض ده څومره حوالی چې څومره کتابو ته د دولسمه په ارتباط علما ورکړي د ټول حوالو څخه آخري شی دا راوځي چې دغه ورځ باندې ک یو سړی د منکرات څخه پرته یو خیرات یا یو بل د خیر کار وکړي نو دا روا او جائز کار دی څومره ډیرو کتابو ته چې حواله ورکړل شوی کدا زموږ د مذهب کتابونه دي ک نور کتابونه دي آخري نتیجه یې همدار اوسي هیڅ یو عالم په ټول عصر کې په ټول زمانه کې دا نه دی ویلي چې دولسمه فرض او واجب او یا سنت مؤکد بلکې املا علی قاری رحمه الله تدی حواله ورکي او یا د مثال په توګه ابن حجر عسقلانی ته ورکي او یا ځین نور علما ته ورکي اول دا واره خدا خبره قابل ملاحظه ده چې دا کار ثابت دی کنه بیا کبیل فرض دا کار ثابت هم سی او دا کار جائز هم سی مستحب هم سی نو خو فقط د مستحب درجه به پیدا کړي او دوی هم خپل ټول کتابو حوالو کې دا خبره ثابته کړي چې دا یو مندوب او مستحب عمل دی چې د شرعي منکرات څخه خالی نو په دې کې خود امت د هیڅ یو فرد اختلاف نشته چې دا کار مستحب یا مندوب کار دی کله شرعي منکرات څخه خالی دی کې خو هیڅ اختلاف نشته لیکن کداغه کار لازمي وبلل سو او د ایمان او د کفر علامه وبلل سول
او د دې لپاره باقاعده د لزوم د لپاره ورکه په بازارونو کې تقسیمېدل او پر دکانونو خیراتونه جمع کېدل دایمه بیا کومه معنا ده؟ خو د دې معنا ده چې دا کار لازمی او ضروری دی او د دې نه کوونکی یا د مذهب وتلی واهبیان او یا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په شان کې بیا ادبی کوونکی شودل کیږي چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره محبت نه لري. نو په دې ارتباط باندې څه خبري ما سره راجمع کړي او ستاسو مخته په ترتیب باندې ذکر کوم. اول د ان حضرت صلی الله علیه وسلم مبارک ذکر دا یو اعلی ترین عبادت دی. د سید الرسول صلی الله علیه وسلم یادونه د هغه ذکر خیر دا یو اعلی ترین عبادت دی، بلکې زدا د ایمان جز او د ایمان روح بولم چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادونه چې څوک عبادت نه بولي، بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند یو واقعه د عقل د سترګو د پاره رانجه بولم، یعنی عقل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مبارک واقعات باندې روشانه کیږي. د ان حضرت صلی الله علیه وسلم ولادت مبارک، د صلی الله علیه وسلم جهاد، د صلی الله علیه وسلم ځواني، د صلی الله علیه وسلم بعثت، د صلی الله علیه وسلم دعوت، د صلی الله علیه وسلم جهاد، د صلی الله علیه وسلم قربانی، د صلی الله علیه وسلم ذکر او فکر، د صلی الله علیه وسلم منځ او عبادت، د صلی الله علیه وسلم اخلاق او شمائل، د صلی الله علیه وسلم صورت او سیرت، د صلی الله علیه وسلم زهد او تقوا، د صلی الله علیه وسلم علم او خشیت، د صلی الله علیه وسلم ناست ولاړه تلل بدیدل، د صلی الله علیه وسلم صلح او جنگ، د صلی الله علیه وسلم ناراضتیا او غصه، د صلی الله علیه وسلم رحمت او شفقت، تبسم او خندا. مطلب دا چې د صلی الله علیه وسلم هر فعل، هر یو حرکت او سکون د تمام امت د فارق اسوه حسنه او د هدایت تر ټولو واضحه لار، بلکې د تعلیم او تعلم او د ټولو مسائل او مذاکرات او خلقو ته ورشودل دا د امت فریضه ده. یعنی د هر امتی دا فریضه ده چې کوم شأن ما ذکر کړل د دې ټولو تعلیم او تعلم وکړي، یعنی خپل یې هم زده کړي او نور ته مروش، او دا د ټول امت فریضه ده. بلکې یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یادونه عبادت نه بولم، بلکې د سره چې د کوم شأن مناسبت او تعلق دی د هغو ټولو شأنو یادونه او تذکره هم عبادت دی. د مبارک صلی الله علیه وسلم احباب، صحابه، ازواج مطهرات، اولاد، خدام، عمال چې د کوم خادمان و کوم کاریګری و، د مبارک صلی الله علیه وسلم د لباس، لنګوټه، حتی د تګ، حتی د خوب، د آسانو، د تورو او د نورو ټولو شأنو چې د سره تعلق لري د هغو ټولو تذکره دا د ایمان حصه ده، دا بهترین عبادت دی. ولی اصل کې خدا شأن غرض نه دی، اصل کې خود د سره محبت او د سره تعلق دا غرض دی. نو کوم شأن چې د سره تعلق وي د هغو یادونه هم د په مناسبت عبادت دی صلی الله علیه وسلم. یو خبره ده. دوم خبره ده د ان حضرت صلی الله علیه وسلم مبارک ژوند پر دوه حصو تقسیم دی. یو حصہ د ولادت شریفه څخه نیولې د نبوت څخه لږ مخکې ختمیږي، او دوهمه حصہ د نبوت او بعثت څخه نیولې بیا تر وصال پورې ختمیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه دوی حصے زندگی امت ته راغله. اوله حصہ چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ولادت څخه را شروع او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر بعثت، چې بعثت او نبوت لا بخښ راغلی نو، چې دا 40 کال ژوند دی. د دې 40 کال زندگی واقعات
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تفصیلی مکمل په احادیث او سیرت کتابو کې نه دی راغلي، بلکې ځینی واقعات یې ذکر شوي دي او ځینی یې نه دي ذکر شوي. د حدیث او سیرت په کتابو کې هغه سی واقعات او هغه پیښې چې د په 40 کلنه ژوندۍ کې راغلي دي هغه تفصیلی نه دي بیان شوي. او د مبارک دومه حصہ د ژوند چې دا هغه حصہ ده چې په دې کې قران را نازل شوی، او دا هغه حصہ ده چې دای په دې حصہ کې په نبوت مبعوث شوی، او قران کریم هم امت په دغه دومه حصہ کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په پیروي امر کړي، او د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ژوند دی د تمام انسانیت د لپاره یو بهترینه نمونه بللې. چنانچه قران کریم کې الله تعالی فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، ستاسو د لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک ژوند کې بهترینه نمونه. او دا چې الله تعالی فرمایي وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، کوم څه چې تاسو ته د الله تعالی پیغمبر راوړي نو دا واخلي، او د کوم څه چې منع کړی نو دا هغه څه منع. د دې دوهمه حصے مکمل ثبت او ریکارډ د حدیث او سیرت په کتابو کې په کامل شکل باندې موجود دي، یو ذره تغییر او تبديل نشته پکې، او داسې محفوظ دي چې ګواکې یو انسان یې وګوري او مطالعه او سوچ وکړي نو دای به دا فکر وکړي چې ګواکې سیدنا رسول صلی الله علیه وسلم د خپل ټول شو اخلاق او زیبا او بهترین صورت سره زما و مخ ته حاضر دي. دا سی په دې کتابونو او د سیرت په کتابونو او احادیثو کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ژوندانه دوامه حصہ ثبت او محفوظ ده، او دا په ښکارا شکل باندې و مکمل امت ته ثابت ده. دا چې د مبارک صلی الله علیه وسلم د ټول صورت او سیرت په همدا شکل موجود دي، نو بلا شبهه او بلا مبالغه موږ دا خبره په تاکید باندې کولای شو چې یوازنی دین د اسلام دین دی چې د خپل هادي او خپل پیغمبر تمام ژوند او تمام عادات او د هغه د ټول ژوند ټول خوونه د هغه د نبوت د ورځې سنې ولې د وفات تر ورځې پورې کاملا ثبت او ریکارډ دي، او حتی موږ د هغه پر هر واقعې باندې د هغه پر هر سنت باندې دلائل پیښولای شو. او دا یوازې د اسلام د دین او د پیغمبر علی السلام د دین اعجاز او د نبوت اعجاز چې بل هیڅوک په عالم کې داسې نشي ثابتولای چې د هغوی د یو هادي د هغوی د یو محبوب ټول ژوند د دومره مستند او دومره صحیح ریکارډ او ثبت وي لکه زموږ د پیغمبر د چې ثبت او ریکارډ. دا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مکمله زندگی کاملا ثبت او ریکارډ ده او د امت سره محفوظه ده، دا خو یو مستقله رساله غواړي چې سره ور باندې ولیکي. خو زه دلته فقط په دې خبره اکتفا کوم چې د ټولو ادیانو په مقابله کې د اسلام د دین دغه یوازنی اعجاز بس دا د دې دین د حقانیت لپاره دلیل دی چې د بل هیڅ سره د خپل محبوب ټول ژوند دغه سه کاملا ریکارډ او ثبت نه دی لکه زموږ سره چې د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم مکمل زندگی ریکارډ. درېمه خبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت بیانول، د هغه مبارک طریقې او نور تور اورول، دا په خپل ژوند کې راوستل، دا ټول طریقې په ځان کې جاری کول، دا بالکل پر دوه حصو باندې علماو تقسیم کړي دي. یو حصہ یاده ده چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت بیانول او د هغو طریقو په ځان کې راوستل، هغه ده چې یو سړی خپل شکل او خپل صورت داسې جوړ کړي چې د صورت سیرت څخه تګ څخه چال چلن څخه رفتار او گفتار څخه د اخلاق او کردار څخه چې هر څوک وویني او په هر زمانه کې وویني نو خلق دا معلومه کی چې دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یقیني امتی او یقیني غلام دی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت بیانولو دا معنا ده. دومره طریقه دا ده چې هر کله او پر هر موقع او په هر ځای کې د پر خله
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مجلس د هغه د مبارک ژوند د هغه د سیرت او سنتو اداینه دا شروع وي. نو یو طریقه دا اصل چې دای په خپل عمل کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت ژوند سنت طریقه راولي چې هر ځای خلک دی وویني د لباس څخه د خوراک څخه د شک څخه د کاروبار څخه د کور او د باندې د ژوند څخه ټول خلک په دې باندې پوسی چې دا یقینا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عاشق او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یقیني غلام او امتی دي. دومره حصہ د پیغمبر علیه السلام د سیرت بیانولو دا ده چې د هر مجلس د هر ځای ته تګ د په هر ورځ کې د په هر بیان کې د په هر کار کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یادونه او ذکر وي، بلکې د هر مجلس او هر بازار د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خبرو باندې معطر او منور د فضائل یادونه کوي، د اخلاق یادونه کوي، د کمالات یادونه کوي، د اعمال یادونه کوي، بلکې د پیغمبر علیه السلام د سنت د احیا د لپاره هر قسم قربانی ته آماده، ولو کده د سر په بیه وي، ولو کده د مال او د ناموس په بیه وي، نو په هر لحاظ باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنت احیا ته آماده وي. صحابه کې، تابعینو کې، تبع تابعینو کې، ائمه هدا کې، په دې ټول کې د پیغمبر علیه السلام د سیرت بیانولو د غدواړي طریقې موجودې وي چې هم په عمل کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت راوستلي و او هم مجالس د پیغمبر علیه السلام د سنتو څخه ډک. نو بس دا د سنتو بیانول و چې خلکو به دې ته وکتل، په دې به پوسول چې دا داسې خلک صحابه رضی الله عنهم د خپل ژوند په ډیرو حالاتو کې په خپل وطنو باندې نه و حاضر، نور ملکونو ته سفرونه کړیو، د هغو ملکو د خلکو په ژبه نه پیدل، د هغو ملکو د خلکو په کلچر نه پیدل، د هغه خلکو په کاروبار نه پیدل، خو خلکو د دوی څخه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت زده کړ، د دوی شکل یې ولیدي، د دوی کردار یې ولیدي، د دوی گفتار یې ولیدي، د دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کلک محبت ولیدي، نو یې دا ټول جنیز زده کړ. صحابه داسې نه کول چې یو جلسه جوړول د نبی علی السلام سیرت پکې بیاناوه، داسې نه کول چې د پیغمبر علی صلوات و سلام د سیرت لپاره یو خاصه میاشت ټاکله یا خاصه ورځ ټاکل چې په دې ورځ به د نبی علی السلام سیرت بیان، بلکې د هغه ټول ژوند په هر لحظه کې د نبی علی صلوات و سلام د سیرت بیانول. چنانچه حضرت عمر رضی الله عنه څومره عظیم صحابي دي، انتهایی شدید حالت کې زخمی دي، د وفات حالت کې دي، پروت دي، یو ځوان ورته راغلی پښتنې ته را او د حالت دي چې نور وفات کیږي، سره ورته راپورته کوي. هغه چې کله پښتنه وکړتلی پایڅې تر بیجلو کې کښته ورژغه کړل چې اې د الله بنده، دا د الله د پیغمبر د سنت خلاف طریقه ده، دا پایڅې در پورته. موږ کې خدا جرأت هم نه چې موږ ته یو کس راسي د سنت خلاف فرق کوي، شک کوي، شکل یې د سنت خلاف وي، موږ دا د ځان لپاره حیا بولي چې څه به نور ته وایي، حالانکه هغه دومره عظیم صحابه او دومره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره محبت. حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره دومره زیات محبت وو، حج تراتلی د مدینه منورې څخه حج تراتلی پر ټول لار باندې د پیغمبر علی السلام سره د حج کړي، چې پیغمبر علی السلام پر کوم ځای بيدي دي التبتلی بيدي دي، هیڅ ضرورت بینو کوم ځای ته چې پیغمبر علی السلام د قضاء حاجت د پارتلی التتلی تر کوم درخت لاندې چې پیغمبر علی السلام کښینستلی او کښینستی، کوم شپه چې پیغمبر علی السلام په کوم ځای کې کړي والته شپه کول، دا د هغوی د سیرت بیانول، دا د هغوی د پیغمبر علی السلام د سنت احیا. لیکن په مشکل دا یو طریقه هم موجوده نه ده. دا درېم خبره شو. څلورمه خبره، سلف صالحینو اکابر علماو یعنی صحابه کرام، تابعینو، تبع تابعینو، د مذاهب او ائمه، د احادیث او محدثینو تر 400 صدی پورې په امت کې هیڅ چا د میلاد النبی په نامه محفل نه دی جوړ کړی، په امت کې هیڅ چا د میلاد النبی په نامه جلسه نه ده جوړه کړې، او نه ورته د جشن عید میلاد النبی نوم ورکړی دی،
او نه په دې نامه باندې صحابه کرامو کې څوک راجمع شوي دي، نه په تابعینو کې، نه په تبع تابعینو کې، نه په ائمه یهودا کې، نه د احادیثو د ائمه په ژوند کې تر 600 کاله پورې په امت کې د دې ورځې د تعین لپاره هیڅ چا خبره نه ده کړې، بلکې وجه هم دا و چې د هغوی هر مجلس د پیغمبر علیه السلام د سیرت جلسه و، د هغوی هر کاروبار د پیغمبر علیه السلام د سورت او سنت جلسه و، هر ورځ د پیغمبر علیه السلام د سنتو په وجه ور باندې اخترو، او هر شپه د پیغمبر علیه السلام د سنتو په وجه ور باندې شب قدر. نو په دې خاطر هغوی د دې شي څخه خپل مجلسونه پاک ساتل. وکله چې قرار په امت کې کمزوري را شروع کېدلې او زمانه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه را لري کېدل او په خلکو کې د عمل پر ځای د قول او د گفتار سکرا اجسول او د زړه د محبت پر ځای د خلی محبت زیات سو، په 4-5 اشعار باندې اکتفا وسول، فقط په یو لږ خیرات باندې په کال کې یو ځلې اکتفا وسول، او نور ژوند، سیرت، صورت، کاروبار، خوراک، چشک، پکور کې ژوند، د باندې ژوند، دا ټول د پیغمبر علی السلام د سنت طریقې خالی د اغیارو د طریقې ډکسو. نو بعضی کسان را ولانسول د دې د پاره یو طریقه ایجاد کړه، هغه دا چې د دې د پاره په کال کې یو ورځ وټاکل چې په دغه ورځ باید موږ د نبی علیه الصلاۃ والسلام سیرت بیان. په دې باندې به ان شاء الله زه تفصیلی خبره درته کوم، خو بیا هم په دې امت کې د پیغمبر علیه السلام د سنت احیا، د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره محبت دا کم شو، خو کاملا په دې امت کې نه دی کم شو، ځکه دا امت داسې یو خیر امت دی چې داسې خلک اوسم الله تعالی په دې امت کې پیدا کړي چې هغوی خپل ټول شکل او خپل ټول ژوند د نبی علیه السلام د سیرت په انداره کې ګوري، خپل مخ ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت انداره یې شه ده، او خپل شکل او خپل صورت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مبارکي طریقې مطابق جوړوي. حتی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو سنت دومره ورته محبوب دی چې د سليمان علیه السلام تر پاچهي او د قارون تر خزانو زیات ورته قیمتي دي. د همدې د پاره د هغو خلکو د نن په هغه وطن کې چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اهانت یې کړې و، دا و په دفتر کې مردار کړ. داسې خلک په دې امت کې اوس هم شته چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره څومره محبت دي او څومره یې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره خپل خوږه ژوندۍ د عرفا ژوند او د اطمینان ژوند او د استراحت ژوند قربان کړ، او څنګه هر څه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره پریښول. خدا د دنیا ژوند بیل هغه تیرې دی، او الله تعالی د دې په بارک کې دا لیکلي و چې دوی په شهادت رسیږي، لیکن دا یې دومره لوی سعادت لاس ته راوړي چې ان شاء الله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مبارک الاصحابه د قیامت په ورځ د حوض کوثر څخه اوبه کیږي. په امت کې داسې افراد وسمست چې د دې سنت او د دې دین د پاره د قربانۍ ته آماده دي، لیکن په دې به اعتراف وکړو چې دا ډیر لږ، دا کسان ډیر لږ، ما غوندي بیکاره، ما غوندي بی علم او بی عمل انسانان په دې امت کې وس ډیر چې شکل یې، صورت یې، کردار یې، کاروبار یې د پیغمبر علیه السلام د سنت طریقې خلاف دي، پکور کې زندگی د سنت طریقې خلاف دي، د باندې کاروبار د پیغمبر علیه السلام د سنت طریقې خلاف دي، د پکلی کې د الله د پیغمبر د سنت سپکاوی کیږي، په علاقه کې کیږي، روزانه په صلحاو د پیغمبر علیه السلام سنت تبا کیږي، لیکن د په دې اکتفا کړي چې فقط په یو ورځ کې یو څو اشعار وویل شي او په یو ورځ کې یو څه خلک راجمع شي او پر دکانونو باندې وګرځول شي او یو څه خیراتونه راټول شي او د پیغمبر علیه السلام د محبت لپاره یو علامه وګرځي، او کچا د دغه طریقې رد وکړي هغه د ایمان، د مذهب او حتی د کافرانو سره وبلل شي. نو دا څه اصول دي، دا څه به ورسته ان شاء الله څه تفصیلی خبره پر دې باندې کوو چې د دغه ورځې ثبوت په شریعت کې تر کومه اندازې ستا او خلق اوس تر کومه ځای پرې رسولې ده. واخر دعوانا الحمد لله.